سلام د دې محل خبرونو ته خره غلاس ویان سمې ولا جلرزای په کابل کې د بریتانیا سفیر وای ایران طالبانو ته وسلې ورکوي. ویلیام بیټي ویرسنې ته ویلي دا ایرانی وسلې موندلې دي چې په مستقیم ډول طالبانو ته لیږدول کېدې. نوموړی ټینګار کوي چې دغه موضوع به د ملګرو ملتونو له امنیت شورا سره هم مطرح کړي. په کابل کې د بریتانیا سفیر ویلیام پتی وای طالبانو ته د ایران لخوا د وسلو لیږل نه یوازې د افغانستان بلکې د سیمې امنیت له خطر سره مخامخ کوي. نوموړی ټینګار کوي ایران باید د دولت مخالف وسلوالو ته د وسلو له لیږلو لاس واخلي. موږ ایرانیان لاس په لاس نیولي چې طالبانو ته توغندي ورکول دا هغه څه دي چې موږ پرې باور لرو. دا موضوع مو د ملګرو ملتو له امنیت شورا سره هم مطرح کړی. له بلې خوا موږ ایران ته هم ویلي چې دا کار د هغوی په ګټه نه دی. ایران د دولت له مخالفو وسلوالو د ملاتړ پر ځای باید له افغان دولت څخه ملاتړ وکړي. له بله پلوه د اصاف چارواکي وایي د ایران لخوا د دولت مخالف وسلوالو ته د وسلو لیږل به په جدي توګه وڅېړي. موږ د نړۍ د وسلو ټول بازارونه چې طالبان وسلې ترې ترلاسه کوي په ځیر سره څارو او د ایران په اړه هم مخکې له دې چې څه ووایو غواړو شواهد ترلاسه کړو. موږ د ایران لخوا طالبانو ته د وسلو د ورکولو په اړه څېړنه کوو. یو شمېر کارپوهان وایي ځینو ګاونډیو هیوادونو په تېره بیا ایران او پاکستان هیڅکله نه دي غوښتي افغانستان یو آرام او باثباته هیواد وي. ایران یک کشور بزرگ و همسایه ماست و ما فکر نمی کنم که هیچ وقت روابط افغانستان ایران اقدر نزدیک بوده باشه که در دهه اخیر بوده. ای ما بدون داشتن روابط نیک و صلح‌آمیز و همکاری با همسایه‌های خود یک صلح و استقرار دوامدار در افغانستان باید انتظار نداشته باشیم. این جزء پالیسی ماست. که د بریتانیا د سفیر دا سموي دا لومړی ځل نه ده چې ایرانۍ وسلې د دولت د مخالفو وسلوالو په واک کې ورکول کیږي. د ایران او پاکستان لخوا د دولت د مخالفو وسلوالو تمویلولو او سنبالولو تل د افغان او بهرنیو ځواکونو اندېښنې راپارولې دي. له دې مخکې هم افغان او بهرنیو ځواکونو په هیواد کې ایرانۍ وسلې ترلاسه کړې وې. په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو لوی قومندان د 2014 میلادي کال په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د کار پای نه ګڼي. جنرال جان آلن وایي د دې کال له پایته رسیدو سره به د افغانستان نوی تاریخ پیل شي. امریکایي نېشنل جورنال خپرونې لیکلي امریکایي پوځیان او ډیپلوماټان پر داسې یوې تګلارې کار کوي چې له مخې له 2014 میلادي کال وروسته هم یو شمیر بهرني سرتیري په افغانستان کې پاتې کیږي. نوې تګلاره به په شیکاګو ښار کې د ناټو د غړو هیوادونو په راتلونکي سرمشریزه کې وړاندې شي. د دې تګلارې وروستۍ بڼه خپلول له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون او همدارنګه له دې هیواد سره د نړیوالو مرستو د دوام په معنا دي. لکه څنګه چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان هم د شنبې په ورځ په کابل کې د امریکا په سفارت کې دې موضوع ته اشاره وکړه. افغان قومي مشران په دودیز جرګه کې له 2013 میلادي کال وروسته د افغانستان او لویدیځ ترمنځ د اوږدمهاله اړیکو غوښتونکي شول. همدارس د بن د غونډې برخوالو له 2015 میلادي کال تر 2040 میلادي کال پورې د افغانستان په اړه خپله اوږدمهاله ژمنه اعلان کړه. دا داسې دوره ده چې نړیواله ټولنه یې د بدلون لسیزه بولي. هغه څه چې موږ یې غواړو وویو دا دي چې د 2013 میلادي کال د دسمبر 1 نېټه د کار پای نه دی بلکه په واقعیت کې د افغانستان د نوی تاریخ پیل دی. د مسؤلیتونو د لیږد لپاره لیکل کېدو وروسته په افغانستان کې د یو شمېر بهرني ځواکونو شتون لدې مخکې هم مطرح و. د ناټو د یو چارواکي له خولې ویل شوي دغو پوځیانو شمیر به کابو 15,000 وي. موږ کولی شو تر هغه وخته چې د افغان امنیتي ځواکونو جوړښتونه له هر اړخه بشپړ شي دلته پاتې شو. افغان هوایي ځواک به هم په نږدې راتلونکي کې پیاوړی شي. له همدې امله به موږ د یوې اړتیا له مخې د څه مودې لپاره دلته پاتې شو. خو د دغو ځواکونو د شمیر په اړه بحثونه روان دي. تر اوسه په دې اړه څه نشم ویلی. له دې مخکې د امریکا دفاع وزیر کابل ته په سفر کې د افغانستان په جګړه کې په پرمختګونو ټینګار کړی و. خو ښاغلی پنیتا هم وایي ماموریت پای ته نه دی رسیدلی او ګواښونه تر اوسه هم خپل ځای کې دي. له همدې امله د امریکایي چارواکي د افغان پوځیانو د پیاوړي کېدو په کار کې پر هڅو ټینګار کوي. په داسې حال کې چې د برېټانیا حکومت غواړي
په افغانستان کې خپل 10 کلن شتون پای ته ورسوي. د ستراتیژیکو څیړنو نړیوال انسټیټیوټ په خپل نوي رپورټ کې خبرداری ورکوي که افغانستان له دغه هیواده د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د برېتانیا او نورو هیوادونو ملاتړ له ځانه سره ونه لري، د ترهګرو په ځالو به بدل شي او دا به د افغانستان لپاره یوه غمیزه وي. په دې رپورټ کې ویل شوي که څه هم د هیواد ډېرې سیمې د حکومت تر واک لاندې دي، خو تر اوسه هم په دې هیواد کې د جګړې پای نږدې نه تر سترګو کیږي. په ختیز کې نښتې په وروستیو میاشتو کې زیاتې شوې دي. دغه نښتې د دې ښودنه کوي چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د دې هیواد ختیز د مخالفینو د ګمارلو او د ترهګرو په اډې بدلېدای شي. دغه رپورټ په داسې حال کې خپریږي چې امریکا غواړي له عراق د خپلو ټولو پوځیانو له ایستلو وروسته له افغانستانه د خپلو ځواکونو د ایستلو په اړه پریکړه وکړي. له بلې خوا په دې رپورټ کې د افغانستان د ملي اردو او پولیسو کمزورتیا ته هم اشاره شوې ده. په اوسنی وخت کې د پولیسو او ملي اردو کمزورتیا د حکومت تر سیوري لاندې راتلل او همدارز په افغانستان کې د حکومت د لوړ پوړو کارکونکو په فساد ککړتیا په دغه هیواد کې نورې ستونزې دي. یو شمیر کارپوهان په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو شتون یو جدي اړتیا ګڼي. یک چالش بزرگ است. مطمئنا جامعه جهانی را درک کرده که تخلی اینا از افغانستان بدون آمادگی های بعدی که افغانستان توانمندی عزیز داشته باشه مطمئنا که نه به نفع افغانستان خواهد بود و نه به نفع جهان. با افغانستان که په 2001 میلادی کال کې ل 1523 څخه په 2010 میلادی کال کې 2020 تنو ته د ملکی تلفاتو زیاتواله او همدارس د بهرنیو ځواکونو د ملچوبلې د کچې لوړواله هغه نور مسائل دي چې د ستراتیژیکو څیړنو نړیوال انسټیټیوټ په خپل رپورټ کې ورته اشاره کړې ده. ایران یا او ایرانی توکمه امریکایی جاسوس چې په افغانستان کې د امریکا په پوځي اډه کې کار کاوه تر پیژندنې وروسته په ایران کې نیولی دی. د ایران د اطلاعاتو وزارت وایي نیول شوی کس د امریکا د مرکزي استخباراتو په سازمان کې کارپو دی او د امریکا د استخباراتو په سازمان او همدارنګه په افغانستان او عراق کې د امریکا په پوځي اډه کې اډوکي کار کړی دی. ایران په داسې حال کې دغه جاسوس نیسي چې د امریکا دفاع وزیر ویلي دوی به په افغانستان کې خپل استخباراتي جګړې ته دوام ورکړي. د ایران لخوا د یو امریکایي بی پیلوټ الوتکې له نیولو وروسته دا ځل نوموړي هیواد د یو ایراني الاصل امریکایي جاسوس د نیولو خبر ورکوي. د ایران د اطلاعاتو وزارت وایي د امریکا لپاره په جاسوسي تورن کس د ایران په خاوره کې نیول شوی، خو د ایران اطلاعاتي کارکوونکو په نوموړي له هغه وخته چې د خپل ماموریت د ترسره کولو لپاره افغانستان ته راغلی و څارنه لرله. پیش از 30 است که اختلافات عمیق بین ایران و امریکا موجود است و اگر این روند به شکل عملیات های جاسوسی و اینا ادامه داشته باشد این شکلی نیست که تاثیری که در سر افغانستان هم می داشته باشه و حتما من فکر می کنم که خود دولت افغانستان هم شاید از لحاظ سیاسی در مناسبات دو جانبه با ایران و همچنان در مناسبات دو جانبهش با امریکا در یک تنگنای قرار خواهد داد. د ایران د اطلاعات وزارت وای ټاکل شوی و دا کس د ایران د اطلاعات وزارت ته دروغ معلومات ورکړي او په دې کار سره د امریکا لپاره د جاسوسي زمینه برابره کړي. د ایران د اطلاعات وزارت زیاتوي د امریکا لپاره په جاسوسي تورن کس په افغانستان کې د باګرام اډې ته پرسیدو د ایران لخوا وپیژندل شو او ایران ته له ورتلو وروسته څه موده تر څارنې لاندې و او د امریکا لپاره د جاسوسي د ماموریت په پیلولو سره ونیول شو. امریکا و یا هر کشور دیگه حق داره که در کشورهای دیگه فعالیت های استخباراتی خود داشته باشه به خاطر تامین منافع ملی خود. وقتی که اینجا حضور نظامی ناتو مطرح در منطقه خواهی نخواهی که در اینجا جواسیس کشورهای ناتو در افغانستان فعالیت میکنه. لدی مخکیره نوموړي هیواد ته د بګرام له هوایي اډې څخه د امریکا د بی پلوټ الوتکې د ورتلو په غبرګون کې په تهران کې د افغانستان سفیر ورغوښتی و او د ایران د بهرنیو چارو وزارت په یو رسمي اعتراض لیک کې د افغانستان حکومت څخه وغوښتل چې دغه راز پېښه بیا تکرار نه شي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د ایران له ګاونډیو څخه هم وغوښتل چې نور له خپلو هوایي حریمونو څخه امریکایي الوتکو ته د الوت اجازه ورنه کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر وایي د افغان دولت له هوکړې پرته بل هیڅ هیواد حق نه لري چې
له مخالفینو سره د دولت د خبرو اترو په بهیر کې مداخله وکړي. د بهرنیو چارو وزیر ویل مخالفینو سره د خبرو لپاره باید په افغانستان او یا هم کوم اسلامي هیواد کې یو مشخص دفتر جوړ شي. د بهرنیو چارو وزیر همدارنګه په نږدې راتلونکي کې له متحدو ایالتونو سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کیدو خبر ورکوي. د دولت له مخالف وسلوالو سره د خبرو د پرمخ بیولو لپاره د یوه ځانګړي دفتر جوړول له بل هر وخته زیات مطرح دي. که څه هم ځینو اسلامي هیوادونو د دغه راز دفتر د جوړولو په اړه چمتووالی ښودلی، خو داسې ښکاري چې افغان دولت ترکیه او سعودي عربستان ته ترجیح ورکوي. آرزوی اصلی ما ایست که اگر یک صحبت با طالبا یا اونای مخالفین مسلح زیاتر بگویم، چون اترا طالبان نیستن، صحبت صورت میگیره راجع به پروسه صلح، این باید به افغانستان صورت بگیره. اما اگر نظر به شرایط فعلی در مرحله اول این امکان نداره که در افغانستان صورت بگیره، ما قبول داریم که در یکی از کشورهای اسلامی صورت بگیره و در جمله کشورهای اسلامی ما حق اولیت بر ترکیه و عربستان سعودی میدیم. لابل خو کابل امریکا سره د استراتیژیک تړون د لاسلیک کولو په اړه د خبرو د دوهم پړاو د پیلولو خبر ورکوین. که څه هم د بهرنیو چارو د وزیر په باور تر اوسه هم په دې تړون کې ګونګیاوې موجودې دي که مربوط به ایست که بعضی نقاط که پیشتر هم بر شما عرض کردیم در او بعضی مشکلات بوده پیش بینی کرده نمیتونم، اما ما فکر میکنیم که اگر با یک نتیجه مثبت برسیم پیمان امکان داره به یک وقت نسبتا زود امضا خواهد شد. نوموړی له نړیوالې ټولنې غواړي چې د نوې میلسیزې تېروتنه تکرار نه کړي. له همدې امله تر 2024 میلادي کال پورې د بوندې غونډې د ژمنو عملي کول د افغانستان لپاره یوه اړتیا ګڼي. د ناټو یو چارواکی وایي د افغانستان له پوځه د سرتیرو تیښته په سلو کې 2 ته لوړه شوې ده. د افغان پوځیانو د روزنې په برخه کې د ناټو مرستیال وایي که له پوځه د سرتیرو تیښته هم داسې روانه وي تر 2014 میلادي کاله پورې به د یادو ځواکونو شمیر پوره نه شي. بل خوا ملي دفاع وزارت دغه شمیر ناسم بولي او وایي له پوځه د لادرکه کسانو شمیر په سلو کې 1.4 ته رسیږي. د مسؤلیتونو د لیږد دوهم پړاو له عملي کېدو سره په یو وخت د ناتو چارواکي د ملي اردو له لیکو څخه د سرتیرو د تیښتې د زیاتوالي په اړه خبرداری ورکوي. د افغان پوځیانو د روزنې په برخه کې د ناتو مرستیال یوې کاناډایي ورځپاڼې ته ویلي په اوسني وخت کې د دغو پوځیانو تیښته 2.5% ته رسېدلې ده. نوموړی د خپلو قراردادونو له پای ته رسېدو وروسته د خدمت دوام ته د ځینو سرتیرو نه لیوالتیا د افغانستان د ملي اردو په وړاندې نورې ننګونې ګڼي. د ناتو دغه چارواکی ټینګار کوي له 30% تر 40% افغان پوځیان خپلو قراردادونو لا پای ته رسېدو وروسته نه غواړي د اردو په لیکو کې دندې ته دوام ورکړي، خو د ملي دفاع وزارت دا اداره دوي. ما مشکل امنیت داریم، مشکل ترانسپورت داریم. سرباز اگر همین روزی که رخصتش تکمیل میشه به قطع حاضر نشه، به غیر حاضر محاسبه میشه. فردا اگه اومد دیگه دوباره پس به برگشت از اون محاسبه نمیشه. لذا اکثرا مشکل ما اینه. به طور مثال می ماه گذشته 1000 نفر از ما برگشت داشته، اضافه رخصت که داشتیم. د ملي دفاع وزارت د شمیرو له مخې په اوسني وخت کې د افغانستان د ملي اردو د پوځیانو شمیر 130,000 تنو ته رسیږي او ټاکل شوی ده دا شمیر تر راتلونکو 3 میاشتو پورې 115,000 تنو ته ورسیږي. د هیواد په شمال کې امنیتي چارواکي وایي د امنیت د تامین او ترهګریزو فعالیتونو د مخنیوي لپاره پوره وړتیا لري. دوی وایي د هیواد امنیتي ځواکونه د هیواد په شمال کې ښه همغږي لري او چمتو دي چې د امنیتي چارو مسؤلیت واخلي. بل خو د هیواد په شمال کې څه باندې 1400 سرتیرو تر مسلکي زده کړو وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل. په دې وروستیو کې په شمال کې له 209 شاهین قول اردو څخه کابو 1400 د ملي اردو پوځیانو 2 میاشتنۍ روزنیزه دوره بشپړه کړه. یو شمیر دغه پوځیان هیواد ته خدمت د ملي اردو له لیکو سره د دوی د پیوستون اصلي انګیزه ګڼي. امنیت د خود ما باشه او وطن خود خود ما جوړ کړي، بر دیگه کس نه دیگه کس زور نه مېد. له دینه خوشاله یم چې خپل ځوانان خپل ننګیالي ملا وتړي او راشي خپل وطن ته خدمت وکړي. لا بلې خوا د 209 شاهین قول اردو سرپرست د هیواد په شمال کې د امنیتي ځواکونو د پیاوړي کېدو خبره کوي او زیاتوي دغه ځواکونه د امنیت د ساتلو لپاره له بشپړې توانمنۍ برخمن دي. اردو انکشاف میکنه، ابتدا زیر خیمه است، در پهلویش تاسیسات دائمی و اساسی برش جور میشه، چیزی که برابر است با کشورهای بزرگ دنیا.
د 209 هم شاهین قلوردو سرپرستوي افغان پوزیانو ته د امنیتی مسولیتونو د لیک د دوهم پړاو په درشل کې له مخالف وسلوالو څخه د یو شمیر سیمو د پاکولو په موخه د عملیاتو لپاره چمتووالی لري. په زابل ولایت کې د لومړي ځل لپاره د ملا بورجان په مشرۍ د وسلوالو طالبانو یوه لس کسیزه ډله د سولې له بهیر سره یوځای شوه. چارواکي وایي یادو کسانو له جګړې لاس واخیستی او غواړي عادي ژوند وکړي. په ورته وخت کې دغه طالب قمندان وایي دوی د پاکستان د استخباراتو په لارښوونه جنګېدل او نور نه غواړي چې خپل هیواد وران کړي. له زابل زموږ د همکار دې ریپورټ ته پام وکړئ. د وسلوالو طالبانو دغه لس کسیزه ډله د ولایت په مقام کې د خپلو وسلو او مهماتو سره یو ځای د سولې له پروسې سره یو ځای شول. د زابل ولی محمد اشرف نصری وایي یاد کسان د سولې د شورا په مستقیمه لارښوونه او د ملي امنیت په هلو ځلو له سولې پروسې سره یو ځای شوي. نوموړی زیاتوي چې یادو کسانو ته به د کار زمینه برابره کړي. زابل ولایت صلح دی ولایتي شورا په هڅو او د ملي امنیت ریاست په هڅو باندې بلاخره هغه لس نفره چې دوی تر اوسه پورې په غرونو کې اوسېدل، همیشه د دولت په مخالف کې ولاړو، اوس الحمدلله دوی د صلح له پروګرام سره یو ځای سو. زه د دولت په نمایندګۍ باندې خپلو وروڼو ته ښه راغلاست ویم. بل خوا طالب قمندان ملا بورجان اخون چې ځان د خپل لس کسیزې ډلې مشر بولي وایي چې دوی تل د پاکستان د استخباراتو په لارښوونه بریدونه او چاودنو ته هڅېدل. نوموړی زیاتوي چې نور په وطن کې جګړه نه غواړي او هڅه کوي خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي. زه خپله ملا بورجان اخوند یم، خو د دغه سره زه دغه سره مونږ لاد مو سره ولیده دا موږ ډېر خطا ایستلو پاکستان دوریا به ولاړلولو هلته به راته ویل ولو درځي امریکایان غلي چې شوربیان غلي چې درځي هغه مردار وي هر نو موږ به الله پاس ورور پر سره وابم سلطه من بار د وطن خلکو ماریان لاړل چې دا وس سک سره پښته دا ګر د موږ پاکستان کول ول چې لاړل ورور دا سم دم ژوند دي سم دم. په زابل کې د لومړي ځل چې د وسلوالو طالبان یو لس کیسه ډل د سولې د پروسې سره یو ځای کیږي. د دغه ولایت د سولې د شورا مسؤلین وایي په لاندې ورځ کې به بل ډل هم د سولې د پروسې سره یو ځای شي. بل خو د لغمان ولایت د باد په خپل سالي کې د ملي امنیت د هلو ځلو له امله نه تنه وسلوال طالبان د سولې له بهیر سره یو ځای شول. د لغمان د والي وین سید احمد صافي په وینا په دغه نه تنه کې د قمندان معروف شاه او شیر آقا په نامه د طالبانو دوه وتلي قمندانان هم شامل دي. د په وینا د دغو کسانو په تسلیمېدو سره به د کابل ننګرهار پر لویه لار شته امنیتي ننګونې کمې شي. د ننګرهار ولایت یو شمیر اوسیدونکي په دغه ولایت کې د روغتیایي چارو په څرنګوالي نیوکه کوي او وایي په کلینیکونو کې د ناروغانو لپاره کافي درمل او ښځینه او نارینه ډاکټران نشته. خو د ننګرهار د عامې روغتیا چارواکي یادې ستونزې نه مني او وایي د دغه ولایت د مرکزي روغتون په ګډون د ولسوالیو کلینیکونو ته د عامې روغتیا د نورم له مخې درمل ورکول کیږي. نور حال زموږ د همکار میرویس ساحل په دې رپورټ کې. د ننګرهار ولایت یو شمیر اوسیدونکي په دغه ولایت کې د روغتیایي چارو له ناسموالي سر ټکوي او وایي د شیرزاد ولسوالۍ په کلینیکونو کې د ناروغانو لپاره کافي درمل او ډاکټران نشته. موږ کلینیک ته ضرورت ده، یو کلینیک لرو په ټول خارګوټ کې او هغه ډېر لرې فاصله کې ده. مقصد دا ده چې موږ ته خپل کوم مفاد پیدا نه رسیږي او پیدا هغه خلکو ته رسیږي چې هغه نږدې دي ورته. نو موږ غواړو چې موږ ته بدري کلینیک تیار شي په دغه ځای کې. کلینیک دی موږ یو کلینیک ده، ساحه ډېره پراخه ساحه ده، تاسو نږدې نه کتلی شئ او لیدلی شئ. په دغه کې چې کومه مهمه دوا ده زنانو ته دوا ورکول کیږي، کومه شی قیمتي دوا یې په نسخه کې یو شی او هلته یې بل شی کړي کنه، لکه دوا مکمل نه ورکول کیږي. باید چې دې تاسو غم وکړئ او د دې پوښتنه وکړئ. په ننګرهار ولایت کې واقعیت دی چې زموږ دا د مریضانو د علاج یا شفاخانه ډېر محدود دی او کم دی. سیتامی شفاخانه دی نور دی، په دې کې دومره امکانات نشته. زموږ اکثر مریضان خارج ته ځي، پاکستان ته ځي، انډیا ته ځي او نور ملکونو ته ځي. نو دلته زموږ د مریضانو علاج ډیر کم کیږي. داسې ما نه ده لیدلی چې د پاکستان یو مریض افغانستان ته راغلی، د تاجکستان نه راغلی، همیشه افغانان خارج ته ځي. دې لپاره حکومت باید توجه وکړي تر څو دلته شفاخانې وسیع کړي، خدمات د شفاخانه زیات کړي تر څو دغه زموږ مریضان ښکته لاړ نه شي. موږ نشو کولی چې د هر کور او د هر کلي دپاره بل کلینیک جوړ کړو. کلینیکونه خپل ستاندرد لري، تر 5000 کسانو پورې کې چیرې هغه د پر سب سنټر د 5000 نه تر 10000 کسانو پورې کې په سوال کې اوسېږي. یو روغتیایي اساسي مرکز د 10000 نه تر 5000 پورې، یو جامع روغتیایي مرکز او د 5000 نه تر 100000 پورې نفوس چې په کوم ځای کې اوسېږي دا هغه د خاطر یا د 100000 نه تر 100000 پورې یو کلیوالي روغتون د هغه لپاره په نظر کې نیول شوی دی.
د ننګرهار د عامې روغتیا مشر وایي د ولسمشر له لورې دغه ولایت ته د 1023 روغتون د جوړېدو وړاندیز د دغه ولایت د والي د لورې شوی و چې هغه منظور کړی. نوموړی زیاتوي د دغه روغتون د ځمکې د سپارلو او د مرکزي دولت د دغه روغتون د جوړولو لپاره د بودیجې د ورکړې غوښتنه کوي. ته چې کوم فنډ راکول کېږي هغه ډېر نامحدوده فنډ دی. په دې ارتباط چې د ننګرهار ولایت د مرکزي احصایې د ادارې په اساس 1,50,000 نفوس ښودل شوی دی، رالکه چې دلته 3 میلیونه انسانان ژوند کوي. 3 میلیونه موږ ته امکانات د 1,50,000 او تقاضا چې 3 میلیونه ده، نو په دې ارتباط که موږ هر څومره خدمات هم وکړو زموږ د خلکو لپاره دا بسنه نه کوي. په ننګرهار ولایت کې پرشته دولتي روغتونونو سربېره 33 روغتیایي مرکزونه او څلور شخصي روغتونونه او کلینیکونه هم شته چې د ننګرهار ولایت د یو شمېر ښاریانو په وینا د لوړو پیچونو پر اخیستلو، بې کیفیته درملو په ورکولو سره د دغه ولایت ډېری ناروغ لرونکي اړ کېږي چې خپل ناروغان د درملنې په موخه ګاونډي هېواد پاکستان ته یوسي. بلخوا په هېواد کې د میندو او ماشومانو مړینه د تیرو کلونو په پرتله کمه شوې ده. د عامې روغتیا وزارت دا یوه لاسته راوړنه ګڼي او وایي د دې وزارت څېړنې ښیي چې د میندو او ماشومانو مړینه کمه شوې ده. بلخوا د عامې روغتیا وزارت له روغتیایي کارکوونکو غواړي چې د روغتیایي خدمتونو د وړاندې کېدو په برخه کې هر راز هلې ځلې وکړي. د عامې روغتیا وزارت سرپرسته چې د ټولنې د روغتیا کارکوونکو د ملي ورځې د لمانځلو په مراسمو کې خبرې کولې وویل له 2003 میلادي کال راهیسې نوموړی وزارت په هېواد کې 22,000 روغتیایي کارکوونکي روزلي چې 50% دا کارکوونکي ښځې دي. سروی اخیر مرگ و میر در افغانستان یک کاهش قابل ملاحظه را در مرگ و میر مادران و اطفال نشان داد که سهم کارکنان صحی جامعه در این کاهش برازنده بوده و اجازه می دهد تا از این سبب از شما کارکنان صحی، از خواهران و برادران عزیز ابراز سپاس و قدردانی نمایم. د عامې روغتیا وزارت سرپرست د هېواد په لیرو پرتو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو د جوړولو لپاره د هڅو خبره کوي او له ښکېلو لوري غواړي چې پر روغتیایي کارکوونکو برید ونه کړي.